د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی وایي چې په مخدره موادو د روغدو د درملنې لپاره باید امکانات زیات او د دې موادو د تولیدونکو او قاچاقونکو پر وړاندې جدي مبارزه پیل شي. خاغلی غنی دا خبرې د چهارشنبه په ورځ په کابل کې د احیایي امید د درملنې د مرکز د پرانستلو پر مهال وکړې. د وویل په افغانستان کې پر مخدره موادو د میلیونونو انسانانو د روږدېدو پړه د هغو کسانو پر غاړه ده چې هر کال د دې موادو د قاچاق له لارې په سلګونو میلیونه ډالر ترلاسه کوي. خاغلی غنی ټینګار وکړ چې د دې موادو قاچاق کوونکو ته باید نور وخت ورنکړل شي چې د خپلو ګټو په خاطر افغانان قرباني کړي. قاچاق بران تولید کوونکي د دغه مرض مسؤل دي، د دغه مسلې مسؤل دي. دوی په سر باندې باید سوک سره ووهو، او مسؤلیت د هغه اشخاصو ده چې د خپل د جب د ډکولو دپاره ټول ملت هم بدناموي او اوس متادوي. ولسمشر غنی په داسې حال کې د مخدره موادو پر وړاندې د مبارزې په تیزوالي ټینګار کوي چې د مخدره موادو پر ضد د مبارزې وزارت وایي چې اوس مهال 3.5 میلیونه افغانان په مخدره موادو روږ دي. همدارنګه د ملګرو ملتو یو راپور ښیي چې افغانستان د نړۍ د هغو هیوادونو په لیست کې دی چې کوکنار پکې زیات کرل کیږي او مخدر مواد پکې زیات تولیدیږي. دا په داسې حال کې ده چې میاشت مخکې د مخدرو موادو دوه قاچاق کوونکي د افغان امنیتي ځواکونو لخوا ونیول شول.